چې سمرا راغلی یې خلک به تاسو چې دا بیګه څه چلو وای به تا کنه او جی نو ته به وته چې موږ لاړو اول تلاوت شریف وشو دا نه پوانی وشو زار ته ډېر ګرم یار خیر ماته مخ سپره دا کنه خیر بیا نه پوانی وشو بیا قال الله قال الرسول بیان شو دروش شریف اویل شو ذکر اذکار شو اسی دا کنه او جی نو دا خ کار دی که غلط کار دی خ کار دی او تا د سړی چې دا خو ناروا ده اسی دې ته خو په سوچ کې نو چې دا چا په سوچ کې قران لستل ناروای ناخوانی کول ناروای قران لستل ناروای احادیث لستل ناروای دروش شریف لستل ناروای ذکر اذکار کول ناروای نو د تری هغه روا کار ته تو خای کنه الہ العالمین دی منگو تاسو نے کان کی آمین از کل کل یوم اسرا کومی خلق بار سار سوائی جانانا مد چامانا نبی منما خلقو پسی با نگر دی بیدن اخبر سودا پاتی کی گی کدا سی ندی جی منگ با دخبر یار دلف استایو دا قید و جیہان چشمان بستایو چہرہ و دعا بستایو دا حضور زندگی بستایو دا قید و جیہان خاندان بستایو دا قید و جیہان کلے بستایو دا حضور صحابہ بستایو ولی موسیٰ اخبر دمرا سودا دا مچاتو اسگار نیو اگا حمدہ بابا ندی دیلی ویلائی دس پین مخالو نشمار مزگار نیما سبحان اللہ لا د سپین مخ خالو نشمارم اوزگار نیما مونږ د قید و جهان پر استانه له اوزگار شوي نیو مونږ په شاه باندې څه کار دغه زموږ سودا ده او دغه زموږ روزگار دی خدای دې ستاسو دا کلی ښاد او آباد ولري په کومه شپه چې قرآن نازلیږي هغه شپه د زرو میاشتو د عبادت نه غوره ده ووایه په کوم سهار چې صاحب قرآن دنیا ته راځي هغه سهار به څومره ښایسته وي اگر کما خبر چې تاسو ما کوله غداده چې تاسو به چرته نیو ریدلی حضور صلوات و سلام د ګل پورس پیدا ش تشریف وروړو د ګل پورس باقاعده جهان روزنی او چاته تاسو کو چې محبوبا تاسو د روزه ولی نسی حضور مبارک فرمایل فيه ولدت وانزل علي په دې ورس کې زه پیدا شم او په ما قران مجید نازل شوی دی نو قاعده جهان په قران هم خوشالي کړي په خپل راتلو خوشالي کړي دا را فرمای قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا پدې دواړو دي خوشحالي وشي او درې شي اړ شي چې په قران خوشحالي ونشي خو دې په یوه خوشحالي خوشحالي د چا نصیب نکړي امين چې په قران سو خوشحالي ونکړي دا صدا کنه دا او جی چې دا قائد او جهان په ذات سو خوشحالي ونکړي نه کنه خو دې وته یو خوشحالي نصیب نکړي خوشحالي خو د حضور په ذات په کار ده دومره لوی شخصیت الله مولا را کړی دی او دا به زمونږ نه هیرشي فاذكروني اذكركم واشكروني دا شکر بده کمی خبره ادا کی پیغمبر خدا شکر بده نعمت ادا کی کنا اواز را نغه نو د حضور نو لوی نعمت بل شتا پکاره چ اول حق دا قید جهان ادا شي د حضور په ذات چې سمره خوشالي وشي کما دا سمره خوشالي وشي کما دا ولی کائنات په درو خانه ده انبیاء پہ فخر کئی جنتوں دروازہ باقاعد جہان کو لاوئی پا کمال کے اڑان دے پا اخلاق کے اڑان دے پا نبوت کے اڑان دے پا حسن کے اڑان دے پا غیرت کے اڑان دے دا جنت پہ دروازہ کو لاوئی تو کی ٹھولو نہ اڑان دے باقاعد جہان ذات اقدس خردین بھی شخصیت تے کچھ چاہو سر محبت ساتھ لے دے الله دې زموږ استاد او د سرور کونین محبت نصیب کړي امين امين په باندې وایي امين نو په قران کریم چې په کوم شپه نادریږي هغه د زور میاشتو نه بهتره ده په کوم سحر چې صاحب قران پیدا کیږي هغه سحر چې کوم دی هغه به د ليلۃ القدر نه غوړه دي ولی تاسو تاریخ ولټوي یو پیغمبر تم ليلۃ القدر نه دی بلاو شی بغیر د عقائد او جهان سبحان الله مونږ وتا ته چې کله گاډي اخلو ویلکه خيسته گاډي والا ما یو گاډي غسته دي نو ما ته کله کوئی دا بدل کزاله ټوټي والا او پلان کې والا او ډنګړې والا زه ته مخه پکې گئے ما
هاي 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 بابا وی دا کامل یقیدی لبرکتا سبحان اللہ عبد الرحمن بابا فرمائی دا کامل یقیدی لبرکتا دا دومی پا غار ناستیم شاہ جہانیم سبحان اللہ دا حضور علیہ السلام پا دولت پا خید و جان دا محبت پا دولت چی سوک مولا مالا مال شی دا دولت ولا دیر دے سبحان اللہ یو گاڑے پا لس کروڑے کی گی بل گاڑے پا لس نکا کی گی دوڑا پس مکہ گر دی فرق پا پکی وی کانا یار کنیش دا پکی فرق آواز رانا گئے فرق پکی دیر دے کانا یو گاڑے دیگا دے دی جے شیوڑی نا مردان تا پا دریو گینٹو کی رسی کروڑا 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 بل گاڑے چی روان گی درست سر چی پینزلس منٹ تیری گی پا مردانی لگو لے رفتار اسپیٹی سے واہ دے کانا دا گاڑے حکیمتی دے کانا بلا تشبیح ثم و ثم کم مزل چی دا بن اسرائیل یو عابد پا دری اتیا کالو سلورو میاستو کی کڑے دے اور طول عمر جہاد کرے دے دری اتیا کالو سلور میاستے مسلسل جہاد پا دغ عبادت بانی چاہا کم زیادہ رسی دلے دے آغا عمر مزل دا قید و جہان امتی پیوش پاکی کئی سبحان اللہ آواد رانا گئے سبحان اللہ لیلت القدر خیر من الف شهر او بیچے پڑھ پہ شکال کے روجے شی نو ٹولش پر لس گئے پینجے گئے انٹیم نہیں بلکل تر یاولا سو دو رزو وجو پوری ترہیوی کی گی ویلا کسلو دے کیے گئے ٹھیک نہ دے جی بلکل بس اس دن دو بجی بیا پاسو اللہ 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 دو گھنٹے بیا روٹی دلاندی وزی خوراکو کی بیا سحر مونتو شی دغا پینزه گینتی شپا دا دا بن اسرائیلو دا اغ عابدنا چاگا دری اتیا کالو سلور میشتی جیحاد کردیو رف فرمائی دا حضور دا امتی دا دیویش پی عبادت دا غنا غورا دے سبحان اللہ خاطر دا چا دے جناب رسول اللہ آواز رانا گئے جناب رسول اللہ چیزا ما استا محبوب نوے را گئے دنیا تے تشریف نوے را اڑلے قرآن با پشا نازلے دو لیلت القدر بشا تا ملاوے دو دوم رئیزت و شرافت بتا تا کم نا ملاوے دو نباتات ما دنیات کا جمادات دی ستا دا مخنص دا قشا ستا دا حسن کرامات دی حضور السلام چی دنیا تا روڑو دا گل رزوان بارا ربیع الاول دنیا تا چی تشریف روڑی بارا ربیع الاول او دا گل رز قرآن مجید نازلی گی دا گل رز بارا ربیع الاول سبحان اللہ را سبحان اللہ دا آمینیہ بی غیت ترازی بلکل دا گل رز بارا ربیع الاول قرآن مجید نازلی کی دا گل رز بارا ربیع الاول مدینی منوری تا داخلی کی دا گل رز بارا ربیع الاول دنیا نصفر کئی دا گل رز بارا ربیع الاول زار دا قرآن اقید و جیحان دا شان نشم دا حضور زال موجزہ دا الہ العالمین دستا سدوار جیحان خیستا کی پو باندی دو گنٹی ٹیم میرے تواغست او زد کراچی نا پی خور تا پی یو گینٹا او سلویخ منٹو کیا راغے لئے او تا تا ما پو بانی دو گینٹی ٹیم با دست خودی سلی سلی میں وعدہ کریو با دایو عاشق سڑے دے دی اکثر سر دا بچو سر دا دوستانو دی مردان پا دی کسو کی دا قید و جان پا دی محفلونو پسی گرزی سبحان اللہ حال تا دیڑی را حاضر کئی مردان تا او بو ام دا تا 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 غزو نخ یو نا شریف بوائی او بس بیا بکا خیری دا احساسو دا محبت دا پارا پوڈرسٹار بینس ما جوڑا وی مجلس بنا خراب ہوئی بس پا ذکر مجلس نا خرابی گو نو خیر بس ذکر بکو ٹک دا کلس آو جی خو غرہ زیدار چندن چی دا پیو بلبالتان ورہ گردو یاستا دا گرد ورن نکی دا کلندر بابا اللہ اللہ ویابن
ذکر در بهر دم کوا د زړو زنګ دی پری بیا تاب سنگ خو غوی د چا بسنګ خو کوئی سوک به د شوندو په سر به سوک به دړه د تل نه وای او ټول دنیا خو یو شان شي کېده کنه ټول دنیا شان کېده شي نجی سوک به وای سوک به تماشا کوي دا څه چل دی دا اوس نه به غونډه کار شروع دی الله الله وایا بندا جلال دید دو کلو سرور نبی محبوب دسل جلال دید دو کلو سرور نبی دیر زیاد بلند اقبال دی آقا خیر البشر نبی محبوب دسل جلال دید دو کلو سرور نبی دیر زیاد بلند دید دو کلو سرور نبی محبوب دسل جلال سرور نبی دیر زیاد بلند چی پیدا شی با جہان آئے کول جہان شرور خانا چی پیدا شی با جہان آئے کول جہان شرور خانا نس کول پری بدل کعبہ کی متو جی شبہ شکینا کینا کینا لگا سرک دمر شکیل لگی نیغ نیخ کی گی نس کول پری بدل کعبہ کی دری سواش پیت بوتانے ودا کسرا مانے گزار شلی ختم شل باطل خدا آنا صاحب دل کمال نئے ہر چان دے بہتر نبی صاحب دل محبوب دسل جلال دے دو کلو سرور نبی دیر جان محبوب دسل جلال دے دو کلو سرور نبی دیر جان بلند قبال لا اله الا الله محمد رسول الله سبحان الله هر طرف چغنار شولی کعبہ شول بیت الله کعبہ شول بیت الله بجانان بانی نادل شلو دخدے لوی کلام اللہ قرآن کے لئے کامال دے نازل پر جلوہ گر نبی قرآن کے لئے کامال محبوب دسل جلال دے سرور نبی ڈر زیاد بلند قبال دے آقا خیر البس ایک موسیٰ پکو ہی تورو اور آزدان درب غفورو بودت لیلا مکان تا دے زمونگ پاک حضورو دادن وصفوگ میرن جانان دمخ ضرور بے مثل جمال دے دے ساکی کوثر نبی محبوب دسل جلال جل جلال
الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على خير خلقه سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وآله وأولاده وخلفائه وأصحابه أجمعين اللهم احسن عاقبتنا في الأمور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة توفنا مسلمين والحقنا بالصالحين اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا رحيم يا كريم توك الله دا حاضرين جمعو بخير آمين حاضرين جمع مور و بلار و بخير دا مور و بلار الله سلسلة نسب و بخير جمعی امت دا قید و جہان ناری نو زنانا تا اللہ بخشش نصیب کی زمان دا نصار سید دی والد محترم بیمار دا دے مجلس کے نور سو بیمارانی سبحان اللہ حسین بیمار دے آٹول و تدعاو پیشی اللہ العالمین تمام بیماران اللہ صحت کامل آمین ستا سکورن کی دی او دا خلق و پسپتالن کی دی مولا کریم دی ټول بیماران له صحت کامل امین اکبر الله جی صرف تر د خپل بچو سره د خپل سالکانو تشریف فرما شوی دی د قادری مبارک کی د قشبندی مبارک کی چشتی مبارک کی سروردی مبارک کی صاحبان خسته خسته ګلونه راغلی دی او د دې کرنل شیر کلی ننګیاله او پختون قوم بچے بچے او ځوان سپینګری ټول موجود دی او دین علاوہ نور ملمانہ حضرات مضافات و نگرد و نوالا کی نراغلی دی رب کریم دی دی طول حاضری سر زمان قبول و منظور و بر الہ العالمین دی زمان گستاسو ہر مشکل سان کی اظہار سے بے خدے پر اخپل و بچو خوشحال کی دا محبت دی خدے قبول و منظور کی آمین دی دوی مقصد دا دی شدی علاقہ کی دی حضور السلام محبت خور شی بیل مونږ مبد محبت خبرې کوو بل د نفرت خبرې باندې کوو محبت خبرې خوان کوي بالکل او چا چې کوم سودا یې غوړي خپل سودا خرڅي کدا څه نه ده بالکل اغه شیطان یو ورځ یو بزرګ لراغه نو هغه ته ډیر نخرې پیخي وکي خو هغه بزرګ یې ونه غولاو ناخر کو ته شیطان وی چې ما غو زه خو ناکام شوم چې زه زما نو په ما لعنت وایا نو دې دې کې دې مورانه وکړو چې ولی استاد مقصد چې د پمال لعنت وي پر چې د خدای د ذکر نه وشي چې پتا لعنت وي مونږ د خدای ذکر ولې نه کوم بالکل او نو موږ په چا باندې سکو موږ ته ورخه است محبوب دی چې دا غږ د زلف او سټایل موږ له خوند راکړي دا غږ ذات او کردار ډیر خسته دی نو موږ له پکار چې موږ خپل محبوب وورو خپل محبوب ذکر وکړو ٹھیک نه دی بالکل او د سره انسان کردار خسته کیږي محفل خسته کیږي او سل پر دې خبره چې راجم کینو یو ونی کی پکې نشتا بالکل او د حضور صلی الله والسلام د ظرف مبارک او یو تار چې په محبت او چړي په سونو نه کوي سبحان الله نه الله العالمین جل جلاله د دغه محبوب علی السلام د محبت اظهار سه بو د بچو او اظهار سه د عقیده جهان